السلام عليكم دوستو، كي على خير؟ تشوف تيك شاك والقروشات خيرتي. اجي ايك فرمولا میں آپ کو بتاؤں گا لسن کے بارے میں، یہ کس چیز کے لیے کام کرتا ہے، چکور کے لیے، مرغی کے لیے، کون سی بیماری کے لیے مفید ہے یہ. دا لسن دی وجہ چوک شتو ہے، چوک لسن ورتا ہوئی. د دې په باره کې به زه معلومات درکړم چې د زرکو یا د چرګانو د دې دپاره کوم پایدې دا لري. دا د داسې دپاره صحیح دی، زکامې، نزلۍ، در پزه اوبه راځي، هر وار دا سر داسې څنډي، نور په معده کې کوم مشکل لري، د دې دپاره دا لسن ډېر صحیح دی. مطلب دا انټیبایوټیک دی، ډېر ښه کارونه کوي د کمزورتیا دپاره. او ځینې داسې نورې مریضۍ چې هغه سړي ته اندازه نه ورکوي چې چش ورکړم، نو د هغه دپاره دا شی صحیح دی. یې لسن جوی یې زکام کې لی، نزله کې لی، اور پیټ کې بیماری مې یې بہت اچھا چیز ہے. انٹی بایوٹک مطلب ہر بیماری کے لیے کام کر رہا ہے. اس کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے دینا ہے یا کس طریقے سے اس کو کھلانا ہے. طریقہ بھی ضرور وشم، مطلب ارزانہ فارمولا دا اور ڈیر شا شہی دی، ڈیر شا کارونا کی از مشبلا تجربہ دا. دا بدا سرا واخی دا دو دانی هغه چې زرک څومره خوري فرق نه کوي، خبرې کوي، تاوان نه کوي، ګټه کوي. دا به داسې را واخلي کوچنی کوچنی بیا میده کې ټیک شو چې زرکې خوړلی شي. اس طرح اس کو کاٹ کرنا، پھر چکور مرغی جو چیز ہے اس کو کھلانا، ایسا اس کا دانے کے برتن میں ڈالو یا ایسا زمین پر ڈالو کہ وہ کھا لے. جتنا کھا سکتا ہے، مشکل نہیں ہے، نقصان نہیں کر رہا ہے. سونی اخری تاوان دا نہ کی، مطلب داغس شور کہے او کہ داغس نہ خوڑل، مطلب اس طریقہ نہ خوڑل اور وائے چول سکم نہ پکی نی خوری بیا بل طریقہ دروش ہے. اگر نہیں کھا رہا تھا یہ چیز، مطلب ایسا نہیں کھاتا تھا، تو پھر پانی میں اس کو مکس کرنا. اکھلی نہیں ہے یہ، اکھلی ہے اونگ، پشتو اونگ ارتا ہوئی پا اردو کی بو اکھلی انشاءاللہ ارتا ہوئی. دا کی بدا دو گیٹی رواخ شے چی سپا دی کرل، دا تا بے واچے پا دا کی بے پل میدہ کی، چی پل میدہ سو بس والا بیا بے رواخ ہے. دا دا اوبو برتن چی کم دی، دا دا اوبو کب دی، بس پاگه که بدا واچه، مطلب دا پا چلرش گنچی که ور بدلوا، بس دا ورکو آغا و بابا دای چشی او که خوالل بیا پا دا طریقه ور میده کوارک. یه دو دانه ایس که برتن میدالو، مطلب ایس که پیده و کلیمه پل زیرو کرو، پانی نکالو ایسی. اگر یه بی چوتا چوتا تا پروانه یه مشکل نی، پیر ایس که پانی که جو برتنه اسمه دو دانه دالنه. 24 گھنٹے بعد اس کو چینج کرنا، یہ بہت اچھا چیز ہے، انشاءاللہ یہ ہر بیماری کے لیے مفید ہے، انٹی بایوٹک ہے. درشی دپارہ دا کار کئی، دا تبی دپارہ نور داسی مشکل لری، دا دسترگو اوبہ راځي، در پزه اوبہ راځي. نن سبا دا مریضۍ ډیری دی، خلق پوښتنې کوي، نو دا دپارہ دا ډیر ښه شی دی.